روټه پورې تنګوي او چې د پنشن پیسې کور ته راوړي نو زما خوږ سر دی هی به ما ته معلومې خاوند چې به د امرود روړل نو د چنجو ډک امرود به دې روړل سخر ته به دې کېغوستل او په خپله به دې ښه سیوان انګور راغونډ کړل او به دې خوړل خېټورې اوس وایې چې زما سخر دی څه زه خېټور یم سپېرې ما خو به ورته چرګان سره کور هغه به دې خاوند وانو نو ټوله پتیله به یې وساتله نو د مجبوریانه مې د مرچکو چټني ورته کوله که نه چې اوبه دې ډېرې څښي او روټه دې کم خوري ویم زما خاوند خو به د لاس ونیو نمک پنډې ته به بوتلي او تکیې به پې خوړې ستا په شان نه دی سپېرې هی تکیې به پې نه خوړې د پیشوګانو لکه سبان نه به چیچړي روړې ښه چیچړي یې روړې او که پیشوګانو لی بوتلو خپل پلار او بله خبره ده چې اوس هم زه د تا نه خوښ یم زما چې واده و نو داسې بینډ باجې راوستې وه داسې بینډ باجه چې ټول کلی په تماشه ولاړو ښه داسې خو زم ډېره زیاته پې ګرانه وه ولې چې هغه خپله واده کې زما واده کې که نه بنګړه اچولې وه بنګړه اچولې وه بنګړه به یې نه اچوله هغه همدغه شي دي ډمکوچي ای بابا خبره دا تاسو په سب ما په خپلو کې په جګړه یې راولې نه بابا موږ خو ستا د راتلو انتظار کو بابا دا خو هسې لګیا ده ستا د راتلو نه قربان زار شمه راځه ما سره لاړ شه ما تا له چرګان سره کړي دي دروغ وایي چرګان مردار شو مالت نه روړي د هغې د له پکړې ناجوړه به شي ما سره راځه نرۍ غوښه روچي فروټ د پاسه په ښکلي مزېدار اچار او نیمبا راځه ای بابا ته په ما ډېر ګران یې ښه ته به ما سره دی خو دا بریفکیس ماله راکړه زما خبره خو ووایې که نه ما ته پته ده چې زه په تاسو دواړو باندې ډېر ګران یم خو دا بریفکیس به زه هغه انګور له ورکوم چې څوک ماله ډېرې پیسې راکوي اوس به معلومه شي چې په چا باندې زه ګران یم ای بابا ته په ما ډېر ګران یې دا پیسې واخله 10,000 روپۍ دي پوره بس چې ځو لږ صبر وکړه دا سپېرو خو د خپل حیثیت مطابق پیسې درکوي په ما ګرانې 6,000 روپۍ دي پوره بله زه چې تا سره ځم ای بابا دا څه سپېره ده دا 6,000 نور روپۍ والا ښه دا 6,000 پوره دي ښه 10,000 روپۍ شوې او ما سره راځه ما سره به ځې ودانې به رانه وباسئ که نه دا دې معلوم داسې بس ما ته پته ولګېده چې زه په تاسو دواړو باندې ډېر زیات ګران یم بس جګړه مه کوئ دا والئ بابا دا د پنسن پیسې څه شوې داسې کار دی چې د پنسن پیسې خو تاسو دواړو ماله راکړې دا زما پنسن دی دا زما ډېرې دي دا ستاسو شو زه درنه لاړم